اول خو دا زمونږ لوکل سیکٹر چې دی دا ډېر مهمه دی چې دا د افغانستان داخلي کرکټ اور کم چې دا انفراستراکچر دی د افغانستان کرکټ هغه کې خپل سوا چې ځکه چې کله تاسو سره سپانسر زی نو اول خو بوټ خو هیلتی ویلتی کیږي اور دغه وجہ بیا هغه انفراستراکچر ته ډېر فائدہ ورزی اور بیا چې کله دا لوکل اور داخلی کرکٹ کے دا سپانسرشپ ہی نو دا لوبغاڑی چی یا دا ینگ لوبغاڑی دا چکلا دا بینیفٹ ملائی گی نو دی خپل لائف خکی گی اور سپانسرشپ چو سرے نو داغیا یو رسپانسبلٹی مرازی چمنگ بسنگا پرفارم کو نو دا زما ریکویسٹ ہے چی دا لوکل سیکٹر چی دی سپانسرشپ روڑی دا افغانستان کرکٹ کے اور اگی سرا بینیفٹ شی دا داخلی کرکٹ اور دا ینگ لوبغاڑی اور اگر پاس زما یو ڈیر امپورٹنٹ میسج دے مهم میسج دے دے زمونگا دا افغانستان ینگ لوبغاڑو تا چی محنت خو کول دی بالکل محنت کی سکم محنت دی روزانہ دا پریکٹس دی سکل پریکٹس دی بیا ٹیکٹس دی بیا اسٹریٹجی تاسو خپل داخلی کوچ سرا شیئر کول شے خو اگے نا ډیر مهمه یو پوائنٹ دی اور هغه مهمه پوائنٹ دا دی چې ہمیشہ ځان تیار ساتے هغه یو مومنٹ راضی په لائف کې دا هر پلیئر دا هر پلیئر خو هغه مومنٹ لپاره تیاری دا بعض کا زدا ګورم چې مونږ دا خبره ډیر زیات کو پخپل ډومیسټک سټرکچر کې داخلی کرکټ کې چې ما ته موقع نه ملایويږي ما سره انصاف نه کیږي نو په دې کې خپل انرژي ویسټ کول نه دی پکار ہمیشہ چکھ کوشش کوے اللہ سرا رابطہ ساتے اور پخپل زان بنے ٹرسٹ کوے اور خپل کوچز داخلی کوچز رسپیکٹ کوے نو اگر موقع ملائی گی خو اگر موقع اللہ پلیران لوگاڑ یا بالکل شی چکل آگے دا پارا مینٹلی طور بانے فزیکلی طور بانے تیاری نو زما دا سجیشن دے چپ نگیٹیویٹا نہ لگوں تے زان لر ساتے اور ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ کوے چ ان شاء اللہ ماں تک موقع ملائے گی خو آگے موقع دا پارا تیاری ڈیر ضروری رہا جی بالکل ان شاء اللہ زبا داخلی کرکٹ کے رازم ہاں خپل ایکسپیرینس با داخلی لوبغاڑو سره شیئر کوم ځکه چې زمونږ کلچر یو شان دی زه چې خپل پاسٹ ګورم نو زمونږ پښتنو یو شان کلچر دی جبم یو شان دا هغه موریل ویلیوم زم یو شان دی فیملی هغه زمونږ یو سټرکچر دی هغه ویلیو سی دا یو شان دی نو زبا ان شاء الله زما پوره کوشش دی چې ډیر زر زه افغانستان ته راشم اور داخلی کرکٹ کے خپل حصہ واچوما اور خپل ایکسپیرینس داخلی لوبغاڑو تا ینگ لوبغاڑو سرا شیئر کم انشاءاللہ.